کوي اعلانونه کیږي کولی پروژې دي کغه تی دي د کار کولو د پاره ته ګمان کوي چې د خلک تازه وطن ترغږي چې اوس د وطن ټول د باندې و هم تاسو کارونه شروع دي او ان شاء الله مې ستاسو په دې لوند وخت به زموږ تاسو وطن په پرو باندې دريږي علامه هم دغه چې ورځ په ورځ الحمدلله اقتصاد هم پر مخ روان دي کارونه هم کول کیږي او د خلکو د پاره هم فرصتونه د کارو پیدا کیږي ځکه ډیر غټ تحول رالي خامخا به لږ وخت پخسته نور کارونه مخ روان دي ان شاء الله او په دغه برخه کې غواړو چې د اطلاعات کلتور وزارت ټول هغه ملګري چې دي چې هغه د لیکو پاړو د لوستلو د ویلو تنمیته طبقه ده د شعر و ادب په دې برخه کې کار کوي چې هغه په هر ځای کې د ریاست ته نږي ریاست ته وي او که وزارت ته نږي وزارت ته وي که یو وي خیر کله څوک پر هغه باندې ښه غوږ ونه نیسي بل ځای ته ورسي تر موږ پورې یو خبر را ورسي زموږ انشاءالله دا هغه قصد و دا هوډ دی او یقینا ما مور استي د مجاملې دپاره نه وایم مخکې مې څو ځلې ویلي دي والله په دې باره کې ملګرو سره لږ یعنې څه داسې اتابخشه خبرې هم کله کله راغلي دي چې ولې تاسې دا خلک نه جمع کوي دا چیرې دا خلک راپیدا کوي او دا خلک باید لیست یې کټګوري یې وشي د دې ټول هر څه باید محفوظ وساتل شي د هغوی نه باید کار واخلو اوس هم بیا په اخر کې بیا هم دا وایم چې موږ دې ته سترګې په لار وي چې ستاسې د استعدادونو موږ کار واخلو او تاسې هغه څه وکولای شئ چې هغه ستاسو استعدادونه وي د هغه مطابق د خپل وطن دپاره هغه څه وویلی شئ چې هغه هم دغه تشه ډکه کړي او هم په عین وخت کې زموږ تاسې لپاره د خپل اسلامي نظام څخه یي ملګرو ډېرې ښې خبرې وکړې مشرانو ماشاءالله د علمي نگانه د شعر هر اړخیز طرف ته هره خواسه تقریبا خبرې وسوې نو هغه تقریبا تر ډېره حده کفایت کوي زه څه نه څه بعضې شیان غواړم چې ما په دغه د جریاناتو کې اورېدلي کله کله او بعضې شیان ته زما په نظر باندې ضرورت چې وویلی سي هغه غواړم او زیات وخت ستاسو نه نسم بیا به نور ملګري هم خبره کوي اول خو د هر څه نه وړاندې یقینا دا کوم کسان چې راغلي دي الله شاهد یې د مجاملې په توګه نه وایم ستاسو په راتګ خوشحاله یو هغه په دې وجه نه موږ تهیې نه سره پېژنو که ډېر پېژنو نو یو درویش صاحب د چې هر ځای پېژني چې څوک هر څوک یې پېژني دا نور ډېر ملګري اکثره موږ شناخت نه ورسره لرو خو یقینا مور سره مینه زه کوي چې هغوی د غشل کلن جهاد په دور کې د ځوانانو حماسې جذبات راوپارول او د خپل دین او د اسلام او د وطن نه د دفاع په لار کې هغوی ته دغسې جذبې ورکړلې آن چې ځوانان به د چیرې ادارې تر تسلطیه لاندې په منطقو کې به هم همدغه د دوی شعرونه وراچول او دغه نعتونه بیا اورېدل چې کله به هغه راله بیا به په موټر کې پټوله او دا واقعیت دی دی نه چې صرف موږ داسې ستاسې دپاره وایو او داسې سوي دي د دې دا معنا ده په دغه وجه موږ وایو چې نو ستاسې د خپل مقام هم باید وپېژنئ او دا ستاسې خپل عمل هم باید وپېژنئ او هغه وخت کې مسؤلیت څه و اوس مسؤلیت څه دی هغه وخت کې لکه ما چې وویل یقینا د ستاسو دغه اشعار او دغه نعتونه دا څه چې ویل کېدل دا پر ځوانې طبقې باندې د هغوی سخت تاثیر ګزاره و خصوصا په داسې یو وخت کې چې هغه د یو اشغالګر یا د ظالم ظلم کول کیږي او د هغه سره یو شعر یو نعت بیا ویل کیږي چې د هغه کې هغه سره څرګندوي چې د خپل وطن او د اسلام نه دفاع یي د مظلوم نه دفاع یي نو ځکه نور هغه سره ښکلا او یوځای کیږي د شرعي نگانه د قران کریم سیاق ور پر دغه باندې دي چې شعر هغه شعر دی چې هغه د اسلام د دفاع لپاره د انسانیت د وحدت لپاره د انسانیت د ښېګڼې لپاره د هغوی د ښې لارې لپاره ویل شوی هغه استثنا په دې خاطر راغلې ده چې دې ټولې شعرو ته ویل شوي دي لوی لوی کتابونه لیکل شوي دي ډېر غټ غټ کتابونه دي چې وایي ګورې اما داسې دي چې هغه باندې موږ ډېر حساب باید ونه کړو ډېر حساب پر هغه باندې کول کیږي چې هغه اول د اسلام د وطن د جامعې لپاره د خیر وي او د هغوی په خیر باندې تمام شي هغه هم دغه دی تر ټولو په راس کې هم دغه څه دي چې موږ ته ثابته چې هم دغه دی چې هغه هغه کسان دي چې هغه مؤمنان دي او اعمال صالحه کوي ذکر کوي دغه سره او هم هغه کسان دي چې هغه د اسلام د صد د پاپا په خاطر د وطن سره د پاپا خاطر باندې خپل دغه شعرونه چمتو کړي او وایي یقینا دغه ستاسي اشعار او دغه ستاسي صد لیکل یا ویل کېدل دا ډیر سخت تاثیر گزار و پر ځوانه طبقه باندې څو مده مخکې موږ کندهار کې چې مشاعره درلوده نو زه میبلین صاحب ته ورغلم وایي چې مشاعره مې هم جوړه کړې وه ما ول وایي دا ښې دي دا خو یو کار وکړی دی کې بیا سپارښتنه یې وروسته وایم دا د ځوانانو پر اذهانو باندې تاثیر لري ځوانه طبقه دا اوري ځوانه طبقه دې ته غوږونه نیسي او ځوانه طبقه
یقینا د څه تاثیر اخلي خو په هغه کې سپارښتنه بیا دا و چې هغه سي دی وجهه متوجه کی چې د غشیر ویل په یو چاپ سی ویل یا په شخص سی ویل یا خدای مکه د یو چاپ کې داسې حج و یا بد ویل د دوه شانو راوګرځي هغه تمرکز پر نظام پر اسلام پر وطن پر دې شانو باندې چې عمومي اشعار وي تر څو د ټولو خلکو پرانی شت تاثیر هم ولري او د هم ټولو خلکو په نظر کې شمال میش صحیح ده ډیر خلاص چا سره په الحمدلله د امارت هر مسؤل لکه ستوري داسې دي خو د دې ورسپارښتنه هم دا و چې مې تاسې دې ته د قوي چې بیا بل څوک هم سبا دا شعر وایي دا به داسې سي اخر به هر څوک د خپل اشعار په اشخاصو پسې وایي نو د دغه لارې راوګرځي دا د شعر ته د هغه طریقه دا نه ده طریقه دا ده چې هغه د یو جامعه دپاره د وحدت دپاره د وطن دپاره د اسلام دپاره په هغه شکل باندې ویلی سي نو دغه پر دوی باندې ډېر تاثیر ګزاره وي پر ځوانانو باندې یوه مسله دا ده بل مسله دا ده یو خو لکه اول چې مسؤلیت دا وسي ده په شل کلن جهاد کې الحمدلله ما وویل چې ډېر کار وسو په دې کې الله پاک یې و ټولو ته اجرونه ولر ورکړي چې چا قلم ښورولی چا نعت ویلی چا شعر ویلی په دې باره کې چا هر څه چا تقریر کړی وي چا په قلمه باندې څه لیکلي انشاءالله دا ټوله دې څه نه دي ملګرو وفرمایل چې دا جهاد یوازې داسې نه وو دا ټولو برخو ته شامل دي خو اوس بیا موږ تاسې د هغه راوروسته اوسنی وخت کې مسؤلیت څه دی یو شی سوی دی کدی سی یعنی په دې باره کې به ټول سره مقصر یو د فتح راوروسته بیا موږ لږ ساړه سوي یو نه پوهېږم د هرې خوانه لږ دغه راغلې دغه نظم و نسقو رب اداره کېدلو لږ نور کار کول نه پوهېږم چې موږ مشغوله سو په دغه ادارو کارو باندې مشغوله سو که څنګه لږ دغه جذبه و دغه لږ داسې ساړه معلومېږي موږ کوشش کولی چې دا د اوله څه چې راغله وزارت موږ کوشش کوی چې دغه ملګري ټول را باید راوبلل سي د هغوی سره ولیدل سي او دا نه ده چې اوس خالي دا سیمینار موږ دپاره جوړ کړی دی چې تاسې راسئ او دلته یو څه وخت تېر کړئ بېرته ولاړ سئ په دې خوشحاله سئ زموږ یقیني هغه د زړه خبره همدا ده چې ستاسې د استعدادونه موږ کار واخلو ستاسې استعدادونه په هغه څه کې مصرف سي چې تاسې د څه دپاره نیت کړی وو ستاسې استعدادونه په هغه څه کې مصرف سي چې هغه د جامعې د نوجوانې طبقې دپاره خیر وي د آینده دپاره موږ نه غواړو صرف دا چې خالي صرف دا سیمینار وسو اول زموږ ان شاء الله کوشش پدې کې دغه دی چې هر هغه ورور چې څومره استعداد لري د قلم سره ملګرو وویل لا شعر هم داسې نه دی چې همېسه سړی دا شعر ته ناست دی د ده د استعداد مطابق باید دی په یو داسې کار مشغوله کړو چې محمود دغه نه یوازې چې خالي شعر دی هر هغه څه چې زموږ د جامعې دپاره د حفاظت چې زموږ فرهنګ د فرهنګ ساتونکی وي او هغه زموږ د جامعې دپاره خیر وي په هغه کې نور هم د دې شعر وړاندې کار وکړي او د دې حکم د دې دغه خلکو په شل کنن دور کې لکه مجاهدینو په څو ګرځیدل په دیپ سنگ ګرځیدل نن د دې حکم اولویت د دې د په دغه وزارت کې زموږ وزارت کلتور وزارت کې اولنې او غزیو ته دې باندې وړاندې کو دې باید مخته کو او کوشش د دې وکړي چې دا چا څومره استعداد په هغه اندازه باندې کړي په کار وږي او د خپل استعداد د جامعې په اصلاح کې سر کې دا خو زموږ عزم او هوډ دی او ان شاء الله دا به وي سره په تماس کې وي دومره دا ده چې اوس موږ دې لپاره اغه خلک وايي وای د شي ګټل اسانه یي ساتل ګران وي اوس موږ ته نظام الحمدلله اسلامي نظام راغلی دی د اسلامي نظام تر چتر لاندې شون سبا کو خو بیا هم کده باندې ووځي دلته خو نسبتا موږ ته سپدې د میډیا او یا رسنۍ او یا مطبوعات په داخل کې شج بد نه دي گزاره کوي اما د باندې شړی وځي شپه تر راځي ته شوای زور زم د بیمارت ختم سوی شو ورزم کړي کوم بل انقلاب راغلی یعنی دومره هغه د اسلام دشمنه یا زموږ تاسو د وطن دشمنان دومره لګیا دي چې د باندې څوک زید او خاطر راځي دلته چې راځي بیا سره لږ نرم شي لږ سور شي کله خلک چې راغلي د باندې ډیر په جذبه کې چې راځي حالات وویني وګرځي بیا لږ سم شي او نه واقعیت بل کم دي او تاسو ته معلومی چې دا دغه حالات چې پر چا ته بار بار ویل خو دې باندې خلکو ته تاثیر گزاره نو په دې خاطر مې چې اوس موږ تاسو مسؤلیت مهم چی شي دی هغه ساتل د اسلامي نظام دی هغه د اسلامي نظام څخه دفاع کول دي راځي چې هغه په قلم باندې په ژبه باندې په شعر باندې په نعت باندې په مقاله باندې په هر څه باندې شي د دې نه باید غافل نه سو صحیح ده دا خو کله اوس حکومت ته رالو صحیح ده د کار صحیح پراخي سوې اما هر سړی د هر چا سګنوالی وو ان شاء الله ترقي وو عزت وو مختتګ وو او استقامت وو او په هغه کې ان شاء الله د ماجور دي چې خپل کوم کسب یې هغه څه چې څومره یې وس کار کوي کار باید پکې وکړي
نو کوچ مثلا نن چې مرتاسی رالو په یو ځای کې وسیږو په هغه ځای کې مرتاسی معاش لوړ وي په هغه ځای کې د خدمت مصب لږ هغه لوړ وي نو د خپله کاره لاس واخو ځکه د دې کار کې هر څوک کار نشي کولی هر څوک دغه ځای ته نشي کولی چې هر څوک هغه په دغه باره کې هر د هر پند دپاره رجال وي د هر پند دپاره خلک شته هغه هغه څوک دي چې په دې کې قلم د یو عادي سړي قلم و د یو عجیب و د یو شاعر قلم دا ډېر فرق لري که هغه لس مقالې ولي که د دې یوه مقاله یي دا د خلکو زړونو ته تیریږي تباور وکړه کله کله یعنی موږ کله د یو چا یو مقال ووینو یا کله د یو چا شعر واورو هغه پر زړه باندې لګیږي ځکه هغسې دا دغسې ډېر فرق لري چې عام خلک یې دپاره کار وکړي په مامورینو موږ دا کار نشو کولی که خلک راډیو کړو په تعلیم یافته خلکو کار نشو کولی چې په دغه بخش کې اما ده کې هغه په دې بخش کې هغه څوک کار کولی شي چې هغه د خپل مسلک مطابق هغه استعداد چې ده ته الله ورکړی دی هغه کې یې تاثیر شته هغه باید په دغه کې سر کړي چې هغه د اسلام او د اسلامي نظام له جپاک بله مسله دا ده دا هغه سره سره بله مسله چې موږ ذکر کوم دغه غرونه چې کوم ځای کې اوسیږي یا په هر ځای کې چې وي باید زموږ تاسې ارتباط سره وي دغه اولنی ځل چې دغه غونډه دایره شوه موږ دغه ملګرو ته م بیا شاباشۍ وایو الله دې خیر ورکړي او زموږ د باندې خو آینده دپاره ما وویلې چې نه په دې کې اکتفا ونکړو خالي یو سیمینار وي موږ مخکې م دا ولیدي چې د شاه حنجره څومره قدر په هره اندازه وي د مختلفو کټګوري خلک باید موږ ولرو دا جامعه ده کله کله د هر مقام سره هغه شاعر و شعر د هر مقام سره جدا جدا وي کله به د علمیت په باره کې وي کله ترقی په باره کې وي کله به د اقتصاد په باره کې وي کله د وحدت په باره کې وي دا ټول فرق لري د هر چا خپل قلمونه و حنجره و دا ټول شي هر څه فرق لري او داسې هم نه ده مثلا ما چې اورېدلي دي حتی په دغه ځوانانو کې د یو چا د یو چا شعرونه خوښېږي په اواز کې د یو چا په اواز کې نور خلک مته لي هغه وایي یاره زما د بچا په اواز کې د شعرونه خوښېږي یقینا موږ دا کله کله داسې راسي چې بیخي متضاد وي یو چا سمویلی چې ورور دغه سړی خو ما چې مخکې موږ په چیرې عمارت کې ورور دغه سړی خو چې هر څونه یې ولګی ماته خوند نه راکوي دا شعر ته یې بل یو دغه پیدا کړه دا که درته ووایم زموږ صدر صاحب دغه چې اوس په وزارت داخله کې مهین دی موټر کې سره سوارو یو سړی ما ورته پتا مې وراشوله شعر وایي چې در څو ورواچې ماته خوند نه راکوي که بل سړی د سرکې څوک ورواچوه اما دغه سړی بیا نورو خلک بیا چې ورور خو دغه شعرونه دي دغه په دغه اواز کې موږ ته خوند راکوي د دې دا معنا ده چې دا جامعه ده انسانان مختلف دي طبعي مختلف دي دې باندې څوک اکتفا ونه کړي چې ولا یو دوه درې کسان دي هم دغه شعرونه وایي هر څوک هغه خپل شعر لکه ملګرو چې وویل ښه منظم کړي په خپل خاص وخت کې چې هغه باندې د ذکره مشغوله نه شي د قرآن نه مشغوله نه شي د خپل عمل نه مشغوله نه شي په ښه انداز کې خپله خواري ورباندې وکړي چې د باندې راوباسي او په هغه کې تر ټولو بهتره د هغه کې هغه اصلاح د نیت ده د دې دپاره یې وایي چې دغه په موږ په دې باندې موږ هغه تشه هم ډکوو چې د اشغال په راتګ سره مختلف شیان رئیسي و هغه نن ټول شوه راځي چې دغه تشه په دغه باندې ډکه کړو چې هغه یو شعر واوري چې هغه په حماسه کې د وطن و د اسلام و د جامعې د اصلاح دپاره ویل شوی او پر هغه باندې زموږ د آینده نسلونو یو پایده و اسلام مرتبوي نه خدای مکه چې داسې څه پر مرتب وي چې هغه سبا هغه څه وي چې هغه هم د خپل نسب و هم د قوم د منطقې دپاره پیغور وي نو دغه څه هغه ځکې هغه څه ټکي دي چې ما ویلې چې ستاسې په وړاندې باندې ووایم نو اخر خبر ما ویلې چې ډېر نه اوږدوم خبرم هم دا کوله چې دغه چې تاسو موږ تاسو موږ راغوښتي یاست کېدای شي نور هم پاتې وي که ارزښت که څوک پاتې وي دا ټول باید منظم او منسجم کو او د هغه دپاره انشاءالله موږ دلته پوره کار کوو ملګري به انشاءالله د دې څخه پرت نه کوي ټول به دې ته متوجه کیږو ځکه ما ویلې د دوه شیان یو د پاده خپل نظام کول دي یو دلته موږ څه نه څه لږ تشه هم لرو لږ خلګا هم لرو هغه هم باید ډکه سي ځکه اوس د ما ویلې چې ډېر داسې شیان په خواره ایج و خلک به هغه باندې مصروفه وه داسې شیانو چې پره باندې پیدا مرتبه نه وه ځکه ډېرو پام ویلوي موږ ته به هغه وکړم شکایتونه کوو چې زموږ اولادونه خراب شوه په دې باندې باندې اوس هغه څه دي نو دغه تشه باید په هغه څه باندې باید ډکه کړو چې د هغو د اولادو دپاره خیر وي په کې د هغوی یو ښه فکر د دې سره اخلي هغه داسې یو شی وي چې د جامعې په خیر باندې وي په هغه کې د وحدت حماسي وي په هغه کې د اتفاق و د اتحاد و د ترقي و د امنیت مسائل وي هغه شیان را مخته کړو نو په دې خاطر دا اوس یو غټ مسؤلیت زموږ ستاسو پر اوږو باندې دي یقینا اوس دغه کسان داسې دي لکه د نورو ټولې جامعې دپاره د ژبې حیثیت لري
ځکه اغه ما وره چې دا ټول خلک شي یو شی وای هغه دومره تاثیر گزاره نه لکه یو څه په نظم کې ویل کیږي یو شی شي هغه په یو د شعر په انداز کې وي یو څوک شي هغه د یو ادب په لحاظ باندې وای یو څوک شي هغه داسې په یو فرهنګي لیول کې نغاړي هغه ډېر تاثیر لري تر هغه چې څوک یو عادي خبرې ورته کوي نو زموږ تاسې یو هغه دیني بخش دی چې د علمای صاحبانو پر ممبر بیانېږي د هغه را په دې خوا د ځوانانو زیاته حصه چې ده هغه اکثره وخت وژو دغو شیانو ته نیسي ته چې په دې کې زما خپله دا دغه دی کوم وسایل نه وي برابر باید موږ ته په تماس کې چې وسایل برابر کړو او که د هغه دپاره امکانات نه وي انشاءالله الحمدلله نو په عمارت موږ تاسې امکانات هم برابرولی شو د هغه دپاره که د ملګرو داسې حالت دباندې نه وي یعنې دا په ملګرو پر اړه لري ما ویلې چې په دې کې ټول لږ څه تقصیر لرو یعنې په اول کال باید دا کار منظم شوی وای په اول کال به د ټولو ولایتو د هرې کټګوري شاعر او د هغه نه غویونکی د ټول کسان باید موږ ته معلوم وای پاره کټګوري کې او موږ داسې وایي څه په لږ وخت کې په زون په سطحه یا په ولایت په سطحه باندې موږ کله مجالس جوړولی او هغه شیان به راغونډولی او د دې دپاره الحمدلله انشاءالله په آینده کې موږ هوډ لرو نور هم چې راولاړ شو چې نور هم دغه کارونه لږ قوي کړو هغه رقم دغه جهادي کوم ګذشته چې څه تېر شوي دي نه یوازې اشعار موږ ته ارادهلرو انشاءالله چې د جهادي ارزښتونو په نامه باندې طرحه تللې ده بیبلین صاحب ته دا خوا چې توشیه وسي هغه به موږ په هر ولایت کې بیا کار به شروع کړي چې د زون په سطحه باندې نو په هغه باندې ټول که تاریخ دی که شعر دی که د مجاهدینو محاسن دي او که د اشغالګرو جرائم دي دا ټول به راجمع کیږي خو تر هغه نه مخکې موږ دغه لږ په دې کې سوچ او فکر ولرو چې هر څوک چې ځای پاتې وي هغه ته لاس ورکړو ما وویل چې ملګري به لږ مشغوله سوي په ادارو کې لږ تقسیم سوه او په کارو باندې مشغوله سوه خو بیا هم دا باید د ذهنه څخه لرې نه کړو یقیني دغه اشعار او دغه نظمونه چې ملګرو ویلي دي دا د ځوانې طبقې دپاره د پیل هر دپاره او د مخکې چې وو د هغوی دپاره د تسل او د اورېدو دپاره ښه مواد او هغه تاثیر گزاره دي پر هغو باندې راځئ چې هغه ښایسته کړو راځئ د هغه په باره کې فکر وکړو او پر هغه څه باندې برابر کړو چې هغه د جامعې او د اسلام او د نظام او د وطن سره د دفاع په خاطر باندې او د خپلې جامعې ته د وحدت و د ترقۍ و د امنیت فکر ورکوي او پرېږدو هغه څه چې پخوا باندې ویل کېدل او د خپل شعرونه و د ډېرې دغه نه هم راوګرځو د ډېر بد ویلو نه یې راوګرځو د ادب په چوکاټ کې راولو او هغه څه باندې پکې استعمال کړو چې هغه زموږ ستاسې د دې خلکو زموږ ستاسې د کلتور د فرهنګو او زموږ ستاسې د ناتو هغه څه چې لکه ملګرو مخکې وویل چې هغه د افغانانو الحمدلله هغه څه چې وایه یعنې هغه د دوی په تاریخ پورې چې څه وایه انشاءالله هغه پر ځایېږي هغه میړانې چې دوی کړي دي د افغانانو هغه څه چې سوي دي په دې وطن کې هغه په تاریخ کې ځلېدلي دي یعنې افغانستان الحمدلله د ستوري په شکل په دنیا کې ځلېږي هیڅ یو داسې ملک به ونهشی چې هغه په دغسې قوتونو یو څوک ورجمع سوي او دوی هغو ته دغسې ماتې ورکړي چې دوست دښمن ورته حریان وي خدا د الله پاک په نصرت باندې وو لکن دغه امتیاز او افتخار افغانان تور په برخه سو د دوی په مظلومیت او د دوی په بیساري قرباني او د دوی په جهاد او د دوی په ارث د لاس ورکولو باندې الله پاک دغه امتیاز ور لرور کوي په دغه شی حالت کې راوګرځیدل چې نه د دوست نه د دشمن دا فکر کاوي نو الله پاک موږ تاسو ته توفیق را لاره کې په دې باره کې نورم کار وکړو زه بیا هم انشاءالله راځم بیا به د ملګرو سره اورو تاسو خپلم کښېنئ په دې کې د سیمینار نه وروسته هغه ملګري چې پوهېږي هغه کې ښې ښې مشورې وړاندې کوي چې څه کولی شو زموږ تاسې بعضې خلک چې په ډېرو لیرو لیرو ساحو کې پراته دي هلته حتی نشریات تر غوښه نه یې رسېدلي موږ غواړو چې دغسې شیان ورسوو هغوی ته چې هغه په دې باندې باعثه سي خپل د وطن دپاره په لاس په تعلیم باندې سي خپل د وطن دپاره لاس په د آبادۍ په کار باندې شروع کړي خپل د وطن دپاره یو ښه فکر ورسره پیدا سي نو په دې خاطر باندې موږ تاسې مستسو غواړو چې ستاسو خپل هغه ښه افکار تاسې په دغه برخه کې ستاسو سره کومه ښه رایه موجوده وي ښه مشوره موجوده وي دا سره توحید کوي موږ بیا وګورو پر کښېبنو پر هغه باندې هغه کسان چې په دې کې کوم هغه کې دوی هم دخالت لري یا مسؤولین دي هغه باندې بکښونه دا به وګورو هغه باندې بیا سوکه دغه دپاره کوشش کوو چې مخ ته ولاړ شو او الله پاک توفیق را لره کړي چې موږ تاسې دغه په دې برخه کې چې هر څوک کار کوي موږ تاسې خپل دغه مسؤلیت ته خپل ځان سره په ښه توګه ادا کړو او په هغه طریقه یې ادا کړو چې هغه زموږ تاسې د نظام د ساتنې د خپل ملت د وحدت او د ترقۍ دپاره کار وکړای شو او خپل وطن به انشاءالله زما دا امید دی چې دغه ټوله که هر څوک چې په خپل بخش کې الحمدلله لاس په کار دی هیڅوک ناس نه دي ټول هم دغسې کوشش کوي لکه تازه چې و دنیا ته راوتلي د دې آبادولو دپاره ته باور وکړه چې هره ورځ دا کوم اعلانونه کیږي که ولې پروژې دي که غټې دي د کار کولو دپاره ته به ګمان کوي چې دا خلک تازه وطن ته راغلي دي تر اوسه د وطنه ټول دباندې وه همداسې کارونه شروع دي او انشاءالله امید ستاسې په دې
پدې لږ وخت به زموږ تاسو وطن په پرو باندې دریږي علامه هم دغه چې ورس په ورس الحمدلله اقتصاد هم پر مخ روان دی کارونه هم کول کیږي او د خلکو د پاره هم فرصتونه د کارو پیدا کیږي ځکه ډیر غټ تحول رالی خامخا به لږ وخت پاخست نور کارونه مخ روان دي ان شاء الله او په دغه برخه کې غواړو چې د اطلاعات کلتور وزارت ټول هغه ملګري چې دي چې هغه د لیکو پړ وو د لوستلو وو د ویلو وو تعلیمیاته طبقه ده د شعر و ادب وو په دې برخه کې کار کوي چې هغه په هر ځای کې د ریاست ته نږي ریاست ته وي او که وزارت ته نږي وزارت ته وي که یوې خیر کله څوک پر هغه باندې ښه غوږ ونه نیسي بل ځای ته ورسي تر موږ پورې یو خبر را ورسوي زموږ انشاءالله د هغه قصد و دا هوډ دی او یقینا ما مورستي د مجاملې دپاره نه وایمه مخکې مو څو ځلې ویلي دي والا په دې باره کې ملګرو سره لږ یعنی څه داسې اتابخشه خبرې هم کله کله راغلي دي چې ولې تاسې دا خلک نه جمع کوي دا چیرې دا خلک را پیدا کوي دا خلک باید لیست یې کټګوري اوسي د دې ټول هر څه باید محفوظ وساتل شي د هغوی نه باید کار واخلو اوس هم بیا په آخر کې بیا هم دا وایمه چې موږ دې ته سترګې په لارو یو چې ستاسې د استعدادونو موږ کار واخلو او تاسې هغه څه وکولای شئ چې هغه ستاسې استعدادونه وي د هغه مطابق د خپل وطن دپاره هغه څه وویلی شي چې هغه هم دغه تشه ډکه کړي او هم بعینې وخت کې زموږ تاسې دپاره د خپل اسلامي نظام څخه یي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت.